میاش در رمضان د دین د پار خدمتونه کړو ګور کوششونه کړو ګور کوششونه ال ګور کوششونه کړو ګور کوششونه لاس کې می قران لاس کې مو قران د د قران تلاوتونه کړو ګور تدریسونه کړو ګور تجری سنا او گور تجری سن کڑو گور تجری سنا یا ہر زمد رسو کی گی تفسیرونا نند علماء خکول بیانونا نند علماء خکول بیانونا کا وتراوی هم پزختا پټی منځونه کړو ګور کوششونه کړو ګور کوششونه ګور کوششونه کړو ګور کوششونه میاش در رمضان کې دین د پار خدمتونه کړو ګور کوششونه کړو ګور کوششونه ال ګور کوششونه کړو ګور کوششونه لاس کې مو قران دې د قران تلاوتونه کړو ګور کوششونه کړو ګور کوششونه ال ګور کوششونه کړو ګور کوششونه یا غواړو دعاګانې با پاک ربول ذات نا یا شرک نه برات زمون هم زمون نه پراتا شرک نه برات زمون هم زمون نه پراتا یا ګور اخرت د پر ګور دې سوچنه کړو تلب کوششونه کړو تلب کوششونه ال تلب کوششونه کړو تلب کوششونه میاش در رمضان کې دین د پار خدمتونه کړو ګور کوششونه کړو ګور کوششونه ال ګور کوششونه کړو ګور کوششونه لاس کې مو قران دې د قران تلاوتونه کړو ګور کوششونه کړو ګور کوششونه ال ګور کوششونه کړو ګور کوششونه یا رب مغ پیرا ټکړي مونږ ته پرمزان کې داد مغفرات و دا حدیث و پا قرآن کی داد مغفرات و دا حدیث و پا قرآن کی یا لیکی قریشی دشر پجبا دعوتو نکڑو گور کوششو نکڑو گور کوششو نا ال گور کوششو نکڑو گور کوششو نا میاش درام رمضان کې دین د پار خدمتونه کړو ګور کوششونه کړو ګور کوششونه ال ګور کوششونه کړو ګور کوششونه لاس کې مو قران دې د قران تلاوتونه کړو ګور کوششونه کړو ګور کوششونه ال ګور کوششونه کړو ګور کوششونه ال ګور کوششو نکړو ګور کوششو